ډیر مننه کوم د ټولو پښتنو زموږ ګورو زمونه کلیو علاقه والا زه غواړم چې د ټولو پښتنو چینج سیز ما وروسی راسی وزیت مقابله وکړي پر هر قسم سخت حالات کې هر قسم سوسایټي چینج کې مشنان ګن سایډ ته کې یو شل لایف شه زندگی جوړه کې نو زه ډیر خوشاله یم چې اول پاکستانی پښتون او په بیر نکړ کې وجنګ دم او فایټ مو غاټي تاسو دواګان سره د زما سره او زه خپل فیملی د فارم مشه فایټ کوم.